بسم الله الرحمن الرحيم. قصص النبيين الجزء الرابع. نننې زمونږ سبق جوړیږي شپږ پنځوستم نمبر. اليهود ينصبون له الحرب. یهودو داغه سره جنگ ته تیار شو. ينصبون تیار شو له الحرب داغه سره جنگ ته. نو وشق كل ذلك على اليهود دا ټولې خبرې په یهودو باندې سختې تیر شي. وشق ونصبوا له الحرب غي داغه سره د جنگ تابعونی ولا یعنی تیار شو چې جنگ وکړو. ورموه نو ویشت عن قوس واحد یو کمان یعنی هغه د یو کمان نه ویشت. ورموه مطلب حمله وکړه عن قوس واحد یعنی یوځای حمله کول دا مراد دی. یعنی داسې مطلب شو چې هغه یوځای حمله وکړه. ورشقوه او ویشتل بالتهم تهمتونه والقضاء بهتانونه. مطلب دا اولګولو یهودیانو عیسی علیه السلام مبارک باندې بالتهم تهمتونه والقضائف بهتانونه. وتناولوه اخړل بالسبب القبیح بالسب السبنا بالسب یعنی کنزل بدی ردی ویل قبیح یعنی بدی کنزلی قبیح کنا. والقول البذی ردی بدی خبری یعنی اخړل بدی کنزلی او بدی خبری یعنی چې څوک چاته وي و استاد الله سبا کنزلی اخړل کنا داسې نو اخړل. وتناولوا امه وتناولوا امه مریم البتوله بالقذف والطعن. قذف تهمتونه طعن کول بتول مطلب پیغله مریم بیبی چې عیسی علیه السلام مور و ان امه. وتناولوا امه عیسی علیه السلام مور یعنی امه مور د عیسی علیه السلام البتول چې پیغله و یعنی هغې پاک دامن مور مریم بتول باندې تعنی او تهمتونه وتړل دوی یهودو. وعاکسوه او مخالفت وکړو. وطاردوه یعنی هغې په ټینګه په کلکۍ مخالفت وکړو. واهاجو له الاوباش واهاجو تیار کړل له داغه دپاره اوباش بدماشان یعنی معنی یعنی لوفران بدماشان دا تیار کا. وسدو بند کړه الطرق یعنی لارې بند کی فی وجهی یعنی د هغې لارې بند کړي. لارې څه شی که ټول لارې ورته بند کړي